یا حسین و مظلوم حسین یا روایات اکبر مور بی بی لیلانا شپا مزنگولو اکبر جان یا ایوا سیورا با اکبر زنگوی تروغلا یا ورنی ٹیٹا شول صابی کو جنون یا بلش پا مغاق پا وکو دوانا چوگی قرار دے ټول جهان یا مون غاگوا کو اکبر مور حسین یو یا کسی ورو کا واویخ نشی موجنون یا د اکبر مینم د خوب تا نپری کدی هر صورت زبروام اکبر نزان یا دا بچنگی ستر صوت و کربلو کی یا ستویگی کی شروع شو جنکدان وکدی رخدو یورور دڑنگیگی پلار په خاورو سموي ورسره ځان و د مرګ سرګیو خستیا اخر وخت دی ما ته وایه که تا زړه کې وي ارمان یا زړه د ویلې په دوو لاسو دی نیولی بلوی ورد هجران یا دا لوٹالے پلور د حسینن مڑکیگی یا مور بچنگی کسی تو د سامان یا مسافر ویدوانی مرش ولی اکبارا مسافر مرد ډیر وی پرمان سدلی په د بیبي دا څنګه زړه ده یا د اکبر په وینو سر کړه لګي سواله